ما دي زنا علماء او دعاة تم ده نصيحت کې هغه هر فرقې ته او مذهب ته ځان نسبت کوي چې کار په دې موضوع په کار دي په توحید باندې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تابعداري باندې په دې کار په کار دي. دا د خبرونه اهمې دي چې زموږ په دې ملکونو کې اکثر دا خطیبان صاحبان چې کله په ممبر کېني یو خبره به راولي او بل راولي او څوک پکې لا قیسې کوي او څوک پکې کنزلي کوي او څوک د کوسلي بیانوي او څوک لطیفې بیانوي او بس سیدي روټیني خطبه کوي او دوه درې خبرې یادې کړي دي بس ګړزه ګړزه خبره ختمه کړي. ضرورت دې قسمه خبرو ته دی چې د معاشري اصلاح وشي او د مسلمانان خپل عقیده وپېژني او خپل پیغمبر وپېژني. نو الله دې د دې د کولو توفیق راکړي. هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې د یو اهمه خبره ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کلام او خبرې دا څنګه وي څومره وي دا زده کول لازم دي، ځکه چې ګوره یوازې دا په خوله باندې موږ نه وایو چې موږ د دې پیغمبر په لار روان یو، بلکې چې کوم مسلمان دا ګواهي ورکوي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی پیغمبر رالېږلی شوی دی، دی به د الف نه د یا پورې د هغه تابعداري کوي. په هغه تابعداري کې دا هم راځي چې ته د هغه خبرې معلومې کړي چې د هغه د خبرو کولو انداز څنګه و، طریقې څه وه. لکه نن سبا داسې مسلمانان به ویني چې هغه د انګریزانو نه متاثره دي، غیر مسلمو نه، هندوانو نه، یا د بی دینه مسلمانانو نه. نو دی چې کله خبرې کوي کله به د انګریزانو په طریقه لیږي، کله به د یو غیر مسلمه سټایل بیانوي، کله به د چا الفاظ روالي د یو ځینه د بی دینه هغه به استعمالوي د بله غبه روالي. ولې؟ ځکه چې دی مین دی په دغه خلکو باندې، نو دا وله مزه ورکوي چې د هغوی په انداز دی خبرې کوي. او کوم سړی چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مینی، نو هغه دا کوشش کوي چې زه د هغه د کړه وړه د هغه ناسته پسته او د هغه د هر څه وپېژنم، نو چې د هغه په نقشه قدم روان شم. دا د مسلمان کوشش. نو انشاءالله نن به بیانوو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو طریقه څه وه، هغه به خبرې څنګه کولې. الکلام په عربۍ کې خبرو ته کلام ویل کېږي. دا خبرې کول دا ګوره د الله لوی نعمت دی چې د انسان ته دا نعمت ورکړی، او په دې سره د انسان غوره کړی دی په ټولو مخلوقاتو. او ځکه الله سورة الرحمن کې وایي الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. انسان پیدا کړی د الله یو لوی نعمت دی، او د انسان عبادي څه نه دی پرېښودی. علمه البیان، نو بیې دې انسان ته د وضاحت طریقه ښوولې ده. سورة البلد کې الله نعمتونه ذکر کوي الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین. الله وایي ولې ما دې انسان له دوه سترګې نه دي ورکړي، او ما دله جبه او دوه شونډې نه دي ورکړي. نو دا خبرې کول دا د الله سبحانه وتعالی په نعمتونو کې یو اوچت نعمت دی. او ځکه بعضو علماو د دې کلام ناشنا تعریف کړی دی، وی کلام څه ته وایي په عربۍ کې؟ ترجمان یعبر عن مستودعات الضمائر. دا خبرې څه ته وایي؟ دا ترجمانی ده د هغه څه چې په ضمیر کې او په زړه کې پراته دي، چې په ضمیر او په زړه کې پراته دي. اوس که چېرته د دې انسان نه دي دا خبرې لرې کړې، لکه ځکه بعض علما وی مل انسان لولا اللسان، مل انسان لولا اللسان. انسان به څه وی که چېرته ژبه نه وي؟ ته سوچ کوي چاړه خو تاسو لیدلی که نه؟ ښه شکل صورت ته چې ظاهره کې وګورو خو د څه دی؟